یار ادنان نه را له نه جوړ کړي او زه دغه غټ پین يم کنه نو دا زه سوچوم چې دغه نه ول جوړ کړي زمما لخکې دا کسبګر نه دی انا نو زه ولرنګ کوم دلته زما د تربور د دوی واده دی مال به بدري دی ګم پخ کی کنه تاسو زه وړو کوړه کبان ما بار راغون کړي زه پتا باندې سونه خرچه کوم روزانه در باندې لس روپو سرب ضایع کوم او گرمی با خبر نه دا گیس نه چې سونه ګران شو پکوریا ستام نه اخری ورځ وا دا 20 روپۍ مې نیری پکار ستا نیری پکار او نو زه رخصه ته چې ما دا سر دا پری وته او پزما کا پری وته ستا ای ضرورت شتا یا هغه مې خو رسکات کو چه میرا وڑای دا منڈی دا مخی علا کا اویل ہوئی چه با درزی خود دا منڈی دا مخی دا منڈی ما خسن گئی یا لکا دا خو زمان نکل کئی دا خو بیا آغا خبر کئی خو یو گانا واپا کیوئے مزا که زمان نکل کئی بی بی شیری دے ویڑ گلی کا اس پر دام پیدا کنا اس پر لاشا چڑھتا
راٹھی یہ کھائی کا چ دادنان پین ز کنا نو ال تشرگر طور پر سلاڑ شکن دل تک پاکوڑی کی تسکے مونگا دا کرونا دلا سرا تختی دل دل تک وڑو تا سین پغاڑا مان اسکول خایو سبق و تا خایو او از دکڑا و تا ورکو تر اغل دل تک وچ دادنان پین ز وادنان پین